بله سلام ګرانو زده کوونکو، خدای وکړي چې ښه ورځ مو شروع کړې او ښه ژوند ولرئ. یو ګشت بیا زه راغلم چې تاسو ته یو څو جملې د سویډني په پښتو ژبه کې تشریح کړم. اول شروع کوو د هور اده نه. هور اده یعنی چې څه حال لرئ ته. په جواب کې تاسو کولی شئ چې ووایئ dit är bra. Det är bra. نن د موږ او تاسو درس ده inte په مورد کې. inte یو مثبت جمله منفي ته بدلوي. inte یو مثبت جمله منفي ته. که تاسو وایئ یا äter ris زه خورم وریځې، او که تاسو وایئ یا äter inte ris بیخي جمله مو بدلیږي. دا گشت تاسو وایئ زه نه خورم وریځې. او د اینت جای ما وویل چې همیشه دریم جای ده. اول جای د نوم ده، دویم جای د یو کار کولو ده، او دریم جای د اینت ده. Hon äter inte. Hon dricker inte läsk. Han äter inte. Han dricker inte. اوس ګورو دلته تصویرو ته. Hon äter inte läsk. هغه نوشابه، گازدار نوشابه نخوری، نچکی. Han dricker inte vin. هغه شراب نچکی. Han äter inte kyckling. هغه د چرګ غوښه نخوري. Han dricker inte öl. هغه بیر نچکی. Hon dricker inte te. هغه چای نچکی. دلته تاکید ډیر سوی ده د inte په ځای باندې. کوم ځای کې ده راځي؟ اول ما تاسو ته وویل چې اول نوم راځي، بیا یو کار کول راځي، بیا inte راځي، بیا ورپسې نور شیان. Hon dricker inte läsk. Han dricker inte vin. هغه وایي نچکی شراب. هغه نچکی گازدار نوشابه. Han äter inte kyckling. هغه وایي نخوري د چرګ غوښه. Han dricker inte öl. هغه وایي نچکی بیر. Hon dricker inte te. هغه وایي نچکی چای. Han äter inte fläskkött. هغه وایي د خوک یا خنزیر غوښه نخوري. Han dricker inte mjölk. هغه وایي شیدې نچکی. Hon äter inte fisk. هغه وایي ماهی نخوري. Han dricker inte juice. هغه وایي جوس نخوري. Hon äter inte ägg. هغه وایي هګۍ نخوري. Hon äter inte fläskkött. Han dricker inte mjölk. Hon äter inte fisk. Han dricker inte juice. Hon äter inte ägg. د inte جای ډیر مهم ده. دلته سور رنگ سره رنگ سوی ده چې د تاسو سم پام سي چې کوم جای کې راغلی ده. اول جای نه، دویم نه، دریم جای د inte ده. Han äter inte ost. Ost. دا چی ده؟ نötkött. Ost پنیر ده، نötkött هم د غویی غوښه. korv ساسش ته وایي، bönor لوبیا، او کافی ته وایي.
دلته مغه جمله چې موږ تاسو دلته ولید د دې جملې دلته ده. Han äter inte ost. وی هغه نه خوري پنیر. Han äter inte nötkött. هغه وی غوښه نه خوري. Hon äter inte korv. هغه وی ساسج نه خوري. Hon äter inte bönor. هغه وی نه خوري لوبیا. Hon dricker inte kaffe. هغه وی نه چکي کافي. دلته تاسو خپل په مورد کې خبرې کوئ سي. Jag äter inte ris. یا هم کوئ سي jag äter inte bröd. Eller jag äter inte fläskkött. Jag äter inte fisk. تاسو خپل په مورد کې وایئ چې کوم شیان تاسو نه خورئ او دلته وایئ چې کوم شیان تاسو نه چکئ. خپل په مورد کې خپل غږونه ثبت کړئ، بیا لیسه ته یا هم ماته ولیکئ. سمه ده؟ اوس دغه درس مو خلاص و. زو کارخانگیانو ته هغه کسان چې هلتید ده او دلتید ده دواړه دغه کارخانگی کوي. دغه کارخانگی دواړه بخش کوي. onsdag 10 یونی ده. QR کود لري. دا سوال کوي، دا لیک او دا جلکې ورته جواب ورکړي. دا QR کود لري. فکر نه کوم چې ترجمې ته ضرورت دي، خو بیا هم که تاسو وایئ ګومیدا، دا ورته وایي ګومیداک. ښه ماښام، دا وایي ښه ماښام. یا er hungrig، دا وایي زه وږی یم. دا ورته یا er också hungrig، وایي و زه هم وږی یم. er du hungrig، دا ویل ده ته وږی یې. دا ویل ده یا er också hungrig. Vad vill du äta؟ ویل ده چی شی غواړئ چې وخورئ؟ جلکې ورته ویل ده jag äter allt utan nötter. وایي زه هر شی خورم خو چې مغزیانه شیان ونه لري، لکه بادام و چارمغز و دا شیان. oi varför؟ وایي ولې؟ دا په جواب کې وایي jag är allergisk mot nötter. وایي زه حساسیت لرم مغزیانه شیانو سره. الک وایي اوکی. جلکې ورته وایي الک وایي du beställer jag mat utan nötter. وایي خی نو زه اوس فرمایش ورکړم ډوډۍ بې له مغزیانه شیانو نه. جلکې ورته وایي تک. دغه تکست چې تاسو پورته ولوستل او څو ګشته ورته مو غوږ ونیول، بیا راځئ دلته تاسو لیکئ دغه تکست. سمه ده؟ او دلته دوه فلمونه ده په یوټیوب کې. تاسو دغه QR کود وهئ، دغه فلم ته ځئ، دغه فلم ښه دقیق اورئ. دوه فلم ده، یو فلم یې دغه ده، یو یې دغه ده. او بیا ورپسې دغه صفحه راځي، دا هم onsdag 10 یونی ده. ویل ده vad dricker hon؟ وایي چی شي څکي دغه جلکې. vad dricker hon inte؟ او چی شي نه چکي دغه جلکې. چی شي چکي د جلکې او چی شي نه چکي. هغه شیان چې چلیپا لري د دې معنا دا ده چې نه چکي، او هغه شیان چې چلیپا نه لري د دې معنا چې دا چکي. Hon dricker ljus. Hon dricker inte öl. سم شو؟ همداسې تاسو دوام ورکوئ، ټولې حلوئ. که د دې کارخانگی خلاص و. هغه کسان چې دلته دم دلته کارخانگی خلاصیږي، مګم هغه کسان چې
هیلتی ده بل بخش ته دوام ورکوي. بل بخش دغه تکست ده. تاسو دا تکست باید څو ګشته ورته غوږ ونیسئ. دا تکست یو QR کود هم لري کته کې. دلته لاندې یو QR کود لري. تاسو کولی سئ چې ورته غوږ ونیسئ. خو بیا هم زه تاسو ته ترجمه کوم. Fatima är خوب idag. Fatima ده مریض نه یا ناروغ نه. Hon fastar inte idag. وایي هغه روزه نه لري نن. Hon tar många tabletter. وایي هغه اخلي ډیر زیات تابلتونه. Hon behöver äta mycket grönsaker. وایي هغه ضرورت لري چې وخوري ډیر زیات سبزیجات. هغه کسان چې ډیر تابلتونه خوري هغوی باید سم ډوډۍ وخوري. Hon är törstig. وایي هغه ده تږی. Hon dricker mycket vatten. وایي هغه څښي ډیر زیات اوبه. Hon äter ost och ägg till frukost. وایي هغه خوري پنیر او هګۍ سهار چای ته. Hon äter kyckling och ris till lunch. هغه خوري د چرګې غوښه له وریځې سره غرمې ډوډۍ ته. Hon äter soppa och bröd till middag på kvällen. وایي هغه خوري سوپ او وچه ډوډۍ خپل شپې ډوډۍ لپاره په شپه کې. دغه QR کود ده. تاسو کولی سئ څو ګشته دې ته غوږ ونیسئ. بیا چې مو غوږ ونیول دلته کولی سئ چې تاسو هغه تکست دلته ولیکئ او دلته بیا سوالونه یې راځي. دا هم نه وبخئ، سوالونه یې د نن نه ده، سوالونه یې د بل ورځ ده. د تاسو کارخانګي هم دومره ده. کارخانگی مو خلاص و خدای وکړي چې تاسو پوه سوي یاست. ښه ورځ ولرئ. خدای پامان.